لکه چې څنګه ژوند ته چل پکار دی تل پکار دی لکه چې څنګه ژوند ته چل پکار دی تل پکار دی داسې د زلفو کې یو ول پکار دی تل پکار دی ځکه وحشي یم جانان نو بیا خور که وربل چې زناور ته خو ځنګل پکار دی تل پکار دی د بنګړو شړنګ ته که دې مړ شوم نو مړ به یمه د دار په پړو کې اجل پکار دی تل پکار دی. سلامونه نیکې هیلې او ډېر زیات احترامات محبتونه او خصاتونه ومنئ خپرونه د غزلزار او زه یم غازي نادان. قدرمنو تاسو ته دا خبره معلومه هم ده چې یاره په دې خپرونه کې موږ د لیکوالانو سره کینو د هغوی په ژوند او فن او شخصیت باندې خبرې کوو کلامونه ته وو. په دې نننۍ خپرونه کې موږ سره د نوخار د سیمې زلمی لیکوال غفور شباب صاحب ناستې کوي. 2-3 ناستې مخکې هم شوي دي نن بیا را یو ځای شوي یو تازه کلامونه به تېورو او بیا به چې کوم دی نو دا خپرونه اختتام ته رسو. غفور شباب صاحب تاسو ته خو یو ورکلی هم ویم او بل تازه کلامونه را باندې واورئ. ډېره مننه ډېره زیاته مننه غازي نادان صاحب. خوشحاله اوسئ آباد اوسئ هر کله راشئ. ته ملګرو ته د یاد وي چې زموږ مخکې هم څو پروګرامونه شوي وو بلکل او تاسو مخکې هم وي خو نور د څه ضرورت شته هم نه زم دا کلامونه دي دا به ورته ریکارډ کړو او د غزل نه به شروع کړو. غزل دی وایي کفر نه راوتې وه تا بیا کفر ته وویسته. کفر نه راوتې وه کفر نه راوتې وه تا بیا کفر ته وویسته اومې خندل تا راته خندا کفر ته وویسته. مننه چا چې د ظلمو سره سنګر ته ملا تړلې وه هغه ملالۍ خپلې حیا کفر ته وویسته. مننه وایي زه کافر کېدی شم خو پښتو ته کفر مه وایه تا خو مې دا ټوله پښتونخوا کفر ته وویسته. مننه وایي شکر دی اوس مینه جنتي شوه شک پرې مه کوئ. شکر دی اوس مینه جنتي شوه شک پرې مه کوئ. شکر دی د کلی یو ملا کفر ته وویسته. مننه مینه که ګناه ده نو د خدای باره کې څه وایې مینه که ګناه ده نو د خدای باره کې څه وایې مینه دې زما په څه ګناه کفر ته وویسته. وایي بیا یې اننګو ته جهنم مه کوه دا خو دې قسم دی چې رڼا کفر ته وویسته. تا مې ابتدا د محبت کافره کړې ده ما دې په جنون کې انتها کفر ته وویسته. مننه وایي هسې مو یو بل ته په بڼو کې وکتل هسې مو یو بل ته په بڼو کې وکتل ای شباب خلکو مې د اغلا کفر ته وویسته. بهترین ډېر مننه جی ډېر یو کلام بل یاره یو نظم به ورته ووایم په ځوانۍ باندې یو مې نظم لیکل شوی و هغه یو ملګری دی په اماراتو کې دی رفاق دی هغه ډېر زیات فرمایش هم کړی و د دې نظم ارشاد وایي چې ځواني مې د ژوندون په درشل راغله رنګینه یو د مستۍ چپو کې ډوب شوم د خمار مې د نشې غېږه کې ژوند شو د وخ او د وی چپو کې ډوب شوم د جنون تیاره خوره مې شوه په عقل را څرګند شوم دنیا ته په بل شکل شته رڼا کې مې په سترګو تیاره راغله ګرځم ځان پسې له خپله ځانه ورک شوم په کړنګ او په شړنګ خالي پوهېږم جهان نه وینم له شته جهانه ورک شوم. وای د اوف او د اخ چغې مې خوله کې د کڼ او د ټنګ ارمان مې زړه کې د چن او د تن په هوا رنګ شوم د کټ او د بلک په هر شپه کې. مننه جی وای مننه د تراخه ژوند حقیقت نه لرې شوی د ظلمو خیالونو ټال کې زانګم د خزان د راتګ غم را سره نشته د سپرلي د ماښامونو ټال کې زانګم. مننه جی وای خزان نه منم بس وایم چې بهار شي ژوندون غواړم چې په غېږ کې تیر د یار شي میکده کې د ساقي ته انتظار شي زړه دې بس د چا په مینه کې بیمار شي په وجود کې مې مستي سړېدل غواړي زه چې څومره زړه په لار کړم بیلار شي. مننه وایي مننه په وجود کې مې مستي سړېدل غواړي زه چې څومره زړه په لار کړم بیلار شي لکه چرګ په دیوال رو ګرځم وایم هسې نه چې تیز روان شم راغوزار شي. مننه مور ته وایم چې ته چپ شه نه پوهېږې پلار ته وایم ته زمانه ښه پوهېږې ما ته ژوند څنګه تېرېږي ښه معلوم دی ته د ژوند په تېرولو څه پوهېږې. مننه په چونګونو رڼا تروړم د سپوږمۍ نه ټولوم وږمې د غرونو د سیلۍ نه جوش وباسم د جامونو د مستۍ نه په خیالونو کې پرېوځم د بلۍ نه. مننه
تصور په آینه کې قید کول دي چراغونه په سیلۍ کې بلول دي خور لخر د احساساتو زغلول دي د حرم خواږه جامونه کړنګول دي مننه د ځوانۍ د خاطرو سره آشنا شوم د انسان هولیه کې څه توره بلا شوم خاموشۍ کې د مات شوي زړه درزا شوم زه پیدا نه وم اوس هیله پیدا شوم مننه د هوس لمبې مې بلې په وجود شوې د احساس تیارې مې وینه کې نابود شوې په اسمان وزر اچوم روان یم ګیر چاپېره که سوکړه د زباران یم مننه محبت مې په رګونو کې زلمی شو په ریګونو ریګزارونو کې سپرلی شو سره غرمه د وطن سور مازدیګری شو په خمیر کې مې الفت لوګې لوګې شو د شباب چپې مې داسې په زړه راغلې زه زلمی شم که همه جهان زلمی شو ډېره زیاته مننه ډېره مننه یو بل کلام به ووایم بیا به دا پروګرام خیر که راغونډوم وایي کافره شوه زما د جنازې نه مخکې لاړه کافره شوه زما د جنازې نه مخکې لاړه تله حج ته خو ته وګوره کعبې نه مخکې لاړه ملا په چغو سر شو چې کافره شوه کافره مرغۍ چېرته جومات ته منارې نه مخکې لاړه مننه ملا په چغو سر شو چې کافره شوه کافره مرغۍ چېرته جومات ته منارې نه مخکې لاړه د قام وږو بچو ته مې د سترګو نه یې خدایه تودوخ که زما د ارادې نه مخکې لاړه مننه د قام وږو بچو ته مې د سترګو نه یې خدایه تودوخ که زما د ارادې نه مخکې لاړه زما د ژوند مثال به درته څه وایم یارانو سندره د ردیف او قافیې نه مخکې لاړه مننه چې لاړ شي تر مکې بس د هغو اراده دا وي زما مینه خو شیخه د مکې نه مخکې لاړه او سندره د ژوندون مې ځکه ویر ته برابر ده شپېلۍ پکې د شونډو د نغمې نه مخکې لاړه نشه مې دومره مسته وه په جام راټینګه نه شوه ما یوړه مې کدې ته مې کدې نه مخکې لاړه خان وویل دغه پیغله سریام په کاڼو ولی خان وویل دغه پیغله سریام په کاڼو ولی قصور صرف دا و چې بنگلې نه مخکې لاړه مننه مولا جومات کې وویل چې هغوی به دوزخیان وي نادان صاحب وایي مولا جومات کې وویل چې هغوی به دوزخیان وي شباب زمانه که د هغې نه مخکې لاړه یو څو شیونه نور هم شباب صاحب ډېر وایي لکه چې څنګه ژوند ته چل پکار دی تل پکار دی لکه چې څنګه ژوند ته چل پکار دی تل پکار دی داسې د زلفو کې یو ول پکار دی تل پکار دی ځکه وحشي یم جانان نو بیا خور که وربل چې زناور ته خو ځنګل پکار دی تل پکار دی د بنګړو شړنګ ته که دې مړ شوم نو مړ به یمه د دار په پړو کې اجل پکار دی تل پکار دی د ستړي ژوند شهید ارمان ته څه اعزاز ورکوم د سرو ګلونو چاپېر چل پکار دی تل پکار دی چې شاعرۍ ته د لفظونو تاوان نه ورکوي موږ ته ګونګی غوندې غزل پکار دی تل پکار دی منظور منی علي منی خو پښتون بیا هم وایي د باچا خان غوندې یو بل پکار دی تل پکار دی خپله ځواني د معشوق په خپو کې خاورې کړله سر نور بستې په سنګل پکار دی تل پکار دی نه د ډالرې غواړو نه درنه برګرې غواړو بس د دې جبر د څه حل پکار دی تل پکار دی لیلا په جام کې که د پیو په ځای وینه غوښته شباب د ټولو نه اول پکار دی تل پکار دی ډېره مننه قدرمنو غفور شباب صاحب زلمی لیکوال بې انتهایي نن پتې نه لګي چې منظر صاحب په دم ویلی شاګردانو ډېر زبردست کلام آباد او خاد او بریالي اوسه